په اریګیشن کالونی کې د سلیمان خیل قومي اتحاد کوم نعمت دی، نعمت سلیمان خیل، عثمان سلیمان خیل او د دوی ملګرو ګردو ځوانان چې نن له موږ سره د شمولیت اعلان وکړي، تر ټولو له مخه زه و دغه ځوانانو ته دا د سلیمان خیل قومي اتحاد ځوانانو ته مبارکباد ورکوم چې تاسو په موږ یو اعتماد وکړئ، باور مو وکړئ، زموږ سره د ملګرتیا اعلان وکړئ. الله دې وکړي چې ستاسو راتګ په موږ پورې بختور شي او زموږ د کامیابۍ سبب وګرځي. زموږ سره دلته راغلي کوم مېلمانه دي لکه ګل محمد صاحب، بیدار، سردار فاروق کرزی، سردار نصیب امزدی، خیر محمد صاحب، ناصر زکریا، کیسرانی، نکیب خان، ملازی او سره زمون نور ملګری هم دلته ډېر ناست دي. خو زه ښه نه په دې نه د شاه خلکو دغه نو موږ تاسو دغه شمولیتي پروګرامونه غدې روان دي، ګرد دا ګر شناخته خلک دي، هره ورځ سره وینو، د ډېرو خبرو ضرورت هم نشته. په دې خوشحاله سو ستاسو موږ ته چای پارټي بندوبست وکړئ او زموږ سره مې اعلان وکړئ، دا د خوشحالۍ خبره ده. نن سبا خلک په چا په کور کې ناست دي، ووټ ځینې غواړي، سوال ورته کوي، هغه بیا هغه د ده زاړه کرتوت ورښیي چې زما پلار درغلی وي، تا په دفتر کې بې عزته کوي، زه درغلم تا ول ته له کومه ځای ستا و بل چا ته ووټ ورکړی دی. موږ ته شکر دی، موږ خو تر واره وزیران نه یو پاتې شوي، پر دې خلکو سې ګرځو، بلکل ډیر په ښه نیت روان یو او خلک موږ ته ویلکم وایي، له موږ سره شمولیتونه کوي. دا زاړه خلک تاسو ولیدل، زاړه نمایندګان، غیبت یې نه کوو، هغو که کار کړی دی که نه دی کړی، هغه پر خپل ځای دی. موږ هم د دغه بوري یو، د دغه وطن یو، په یو سیاسي پروسس کې پاتې شوي یو. تعلیم ستا ووټ تر واره هم واخیستی، دا یو تاسو ته وایم چې دا تر ووټ تر شوی ما دا وویلی سي، معنا زما ووټ تر دا نورو، تر مولوي فیض الله صاحبو، د حاجي تور تر ووټ کم دی. ته راسې یو وار ګسر یوه چاته هم مه وایه یو وار دا ووټ زیات. دا ووټ ما له ننه دوه کاله له مخه تر دوی پورې ځان رسولی، تاسې باوریان چې څنګه یې ځان ورسوئ؟ زموږ خلک چې موږ ته یې ووټ راکوئ، یو پلار، یو مور، د هغه ووټ زموږ وي، یو مصر ورور، په هغه کور کې به د هغه سړي خوندې وي، یا به د چا لور وه، معنا زویان بې وو، اووه اته ووټه به په کور کې نه ول، دوه درې ووټه به ول، هغه به موږ ته میلاو سو. د هغه کور چې زموږ ملګري وو چې ووټ یې نه وي، موږ اول کار دا وکړي د هغو شناخت کارډ مو جوړ کړ. دوه کاله له مخه زموږ ووټ د هر چا ته معلومېږي، ځان ته تسلي نه ورکوو، نو تاسې ته درواغ وایي. دوه کاله له مخه موږ د دا زاړه نمایندګانو څخه موږ ووټ ورسره برابر، له دوو کلو را په دې خوا زموږ شمولیتونه روان وو. هغه ټیم موږ یونټان جوړول، موږ د شمولیت نوم نه ورکاوئ، زموږ د فاونډیشن یونټان وو چې دا یونټان موږ څلور سوه درې سوه اته شپېته یونټه جوړ کړل. دا خپله یو ډېر لوی کور. بیا زه راغلم سیاست ته، پیپلز پارټۍ ته، بیا پارټۍ ما ته یو کار په لاس راکړئ، بلدیاتي الیکشن راغلی، هغه زموږ ملګرو موږ ته سات راکوي. دغه ملګري دي همیشه ملګري سکم دي، دغه تا تر یو کامیابۍ پورې رسوي. او ملګری دا وایي زه تا رسومه، مګر په دې لشکر کې زما خواري، زما محنت، زما حقوق دا به معلوم وي. لکه زه څونې خواري کاږم، سهار ما کم د غونې جوړېږي، څونې ډیوټي کومه، حق یې ما غونې جوړېږي. لکه سرکار چې یو ملازم لګوي، تنخواه ورکوي، له ده یو فرایز، معنا یو ډیوټي ځینې غواړي، یو سرویس ورکوي، دا معنا یو ماستر الکان ته سبق ورښوي، یا یو ډاکټر د چا علاج کوي، یا د زراعت یو افسر دی هغه د زراعت کار کوي، یا د حیواناتو یو ډاکټر دی هغه د حیواناتو کار کوي. دارنګه سرکار و دې ته موضع ورکوي، وایي ته دا کار کوي، موږ به تا ته تنخواه درکړو. دغه ورکر چې دا بغیر بې تنخواه لګیا دي، دغه ورکر چې دي، دا زاړه خلک هم، زه هم، نور هم دغه اسمبلۍ ته رسوي،
Da, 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 pa deki, da, da, workeru, da, da, zvananu, da, da, musaranu, bietului roli, oci da duivi, oci dai paida kai, ce pati dai kai, halak dai rakashi, shamoliat program dai jodi, saar, khpali zanani mana ka, motor nauui prpshozi, ka dai shai nauui motor saikal rabasi, da bal pa gadei ki zi, magar tati yu paida da rasi. Au da da aksariyat si di, aga da gharibu khudu. سرمایدار خلسی دی دا یو 2% خلق با سرمایدار یو اغا که سیاست کهی نو اغا با دیشان که انترست نو لری اغا ویزه پیسی لرم ز جایداد لرم ز بنگله لرم ما لبا دی رازی او راز برایسی یا با دی چندی اغا راتا ویه ز پیسی دیر لرم چنده بوار مگر دا غریب خلق چنده چا تا نیسی او رکوا دی اغا ویزه تا تا ووٹم در پیدا کوم ووٹم در کوم جلسام در کامیاب کوم نو زموږ دغه ملګرو یوه تره واره زموږ ته ډېر لوی سات راکوي زموږ مانا اوټ بیخي ډېر زیات سوي بیا په بلدیات کښې سات راکوي چې موږ د لورلایي تر ټولو لویه پارټۍ په بلدیات کښې زیات کونسلران پې پس پارټۍ وګټل دا زما کمال نه و دا زما د ملګرو کمال دا ملګری چې کوم دی یا سپوټر یا ستا ورکر دا تا تر اسمانه رسوی چې ورسېدې بیا به سهار د دغه خلکو عزت هم کوې د دا خلکو یو ضرورت دی معنا په تا پرکږي دا به روپرکوې دا ملګري دونې نه دی لیونی چې دی به درته وایي چې د داګر وزارت شیان اوس ما ته راکوه هغه وایي زما څو نیت جوړېږي په هغه نظر خو راته وګوره مګر دا زاړه نمایندګانو خپل ورکر ایله کړ له دې وجې دا ورکر له دوی ناراضه شو یوار بې یوه ته ووټ ورکوي بل بې بل کامیابه کوي بیا به هغه ورناکاره شوي نن به دا خلک مایوسه شو دا موږ چې دونې په زیات تعداد خلک را روان دي دا زموږ مړانه نه ده دا د دا سابقه حکمرانانو نایلي ده د دوی بدنیتي ده دوی پنډ به ستا پر ښار لګاوئ ستا ادارې مې در جوړولې تر هغه و تا ته بې حقوق درکوئ تر هغه یې د ځان د ورور د زوی د جایداد د کرپشن سوچ ډېر وي دا دوی وکړي دا دوی د ځان تاوان وکړي الله تعالی روزي هر انسان ته ورکوي عزت الله درکوي چې هر څونې خلک ګرد بوری وغواړي چې زه دغه سردار فاروق ته یو بې عزتي وراړوم دا ګرد بوری یې نشي وراړولی چې د الله نه خوښ چې الله عزت ورکړی چې موږ یې ګرد مخالفه سو دا بې عزتي ده ته نه اوړو چې موږ ګرد و ده ته عزت ورکوو چې د الله نه خوښه مانا دای به هغه عزتمن کېدی نشي ما تا انسانان یو دا ښار له سره راووو زموږ په کار دی نیت سم زموږ رویې سمې وي موږ د یو چا سره مانا روغبړ کوې د یو چا پوښتنې له ورځې خیر خیریت دی تسلي وکړه دا پارونه بله ورځ چې کوم شمولیت وسوي دغه سړی چې دا ستاسو پر دغه باندې ناست دی دا نقیب خان ملازی دا د با پارټۍ د جتور سره مانا له اتو کلو ملګری د دغه بخمې مالی د یونټ صدر دی دا سړی مانا دا دوه پولینګ هم ور وګټل منډې هم کولې چندې هم کولې دفتر یې په خپله مالک جوړ کړی دا دی یو د ده ملګری پارون نه بل ورځ تاسې ولیدل چې 225 کسان ګرد بخمه ماله په اتفاق راغله له موږ سره یې د ملګرتیا اعلان وکړ مقصد دا دی دا خلک مایوسه شو که دا سړی اجیتور په ځان پورې نیولی وای چې له ما سره د همت وکړي له ما سره د خواري وکړه اوس به زه ستا عزت هم کوم ستا کار به هم در کوم د مالیې کار به هم ستا په خوله کوم ته یې راښووه کوم غریب دی کوم ضرورتمند دی په مالا کې د بجلي مسله ده د اوبو مسله ده دلته خلک یو ورکوي موږ اکثره ملګرو ته موږ خلک پیدا سهار چې خلک پیدا کړي هغه یې روان دي چې یاره دا ګل محمد صاحب 15 کور راوستل د ده په ذریعه بل ورځ دی ورسره روان دی هغه ورته وایي ګوره زموږ اوس دا وطن چې کوم دی هغه وایي ګل محمد صاحب ما خوښمخپتیان نو وایي تا وروستم اوس ما دا ضرورت دی ما هغه سره د بچي د علاج ضرورت دی وس نه لرم ته له ما سره دا شمس له لاړ سه دا زما کار در او زه و ګل محمد صاحب ته که د خپل کار دې ټیک دی که دې ملکي مه کوه دا نیړه یې لکه په دې ما د دا سړي څونې لوی توین وکړي او ما چې هغه چا د ده په ذریعه ما ته ووټ را کړی دی
موږ په دې خوشاله کېدو چې کور د ودان څه ته ورسره راغلی دا مېړه به راغلی وای ما به ګس دا عظیم کړی زنه بزنه مېړه به خوابدي څه وي ته خو کور ودان چې ته را روان کړی چای بدم به کولی مړۍ بدم ورکولی عزت بدم ورکوی کار بدم ورچلوی کار تا مسوی چلولی هغه خو به لیدلی وې موږ دا ګرد انسانان یو ګوله غوږ به نه وړو پګای هر څوک پوهېږي وس وکه مګر څوک نه ناراضه کړي د چا سره غرور کوي تکبر کوي د چا بې عزتي کوي دا ډېر اسانه کار زموږ ملګري ماشاءالله که د سوشل میډیا ملګري دي پر ټاپ روان که زموږ شمولیتونه دي پر ټاپ روان دا شمولیت ما ولکه پیدا کړی دا شمولیت زموږ ملګري پیدا کړي هغه یې جوړ کړي تیارې کړي پلانې کړي دغه دا خلک دا مزدورکار خلک دا قسم دی که دا وس لري چې دا دلته و تاسې ته چای درکوي تاسې ته یو بسکوټ درکوي دا وس ولکه لري زه آفرین د دوی و غیرت دی چې دا خلکو دا غیرت وکوي په یو نیستي په یو مجبوري و دا میلمنو ته چای هم ورکوي اعلان هم وکوي خلک دلته بسکوټ هم تا ته درکوي د مړۍ پیسې هم درکوي یو خاصه سړي راته کښېن زه خل په خطا دی خلک هم شته وټم نه وایي ای خلب خطا کوم پوټو خرڅو مشکاره کومه د خلګم مگر دا غریب خلق له موږ سره زموږ په دې کاروان په دې لشکر کې زیات شرکت هم لري اوټم د غریب دی اخلاص هم غریب لري نیت هم د غریب شته غریب ملګرتیا نه کوي شکایې له زړه کوي دا انشاء الله تعالی د روان الیکشن دا زموږ ستاسو د کامیابی سبب ګرځي دا دغه ځای د دغه شمولیته بعد موږ ځو بل شمولیت دی سبا بل دی بل ورځ بل دی چې کاغذان جمع شو زور خو د الیکشن له خوا هغه چې هم راوځي چې میدان ته پهلوانان سره راوځي وروره بیا مې وګورو موږ دا تیاری کړې ریهرسل نه دی چې څوک یو منډه کوي یا یو کرکټ والا ځي یو ګراونډ ته ننوځي بازۍ کوي یا فوټبال والا هغه خپل هغه تیاری ګرد کړګي کیټ واچي ورننوزي بیا سي د کم چا ش تیاری کړګو مسلسل موږ دا 15 کاله مسلسل دا په دغه تیاری کې لګیا یو موږ دومره تیار یو موږ ډیر کار کړی دی تاسو به نه است به خبر لسره ونده تر مختار د کلی د محله د قوم د زبان نشته سیالته به زموږ ملګری دی موږ دا ټیم په دوه میاشتې بازار فوکس کوي بازار لم موږ دغه ساده نه یو رانه نوت په دا بازار موږ زکه کار نه سماري چې دې بازار احسان تروار پرجیتور وکي موږ کار نه پسماري دا ګر غریب خلکو یا به نوکری ورکی یا به کار وروچلی کار مه پسمار چې اجیتور مات شو دا ګرد نه منیسټران لاړل معنا له کرسۍ را ولاړ شو ایمیت و ایسیت ختم شوی موږ پر بازار وراولیار شو وراولیار شو بازار کې کار نه وسوي د بازار خلکو ته چا مینه نه ور کړی د بازار حقوق یې نه ور کړی بازار دغه اوس شمولیتي پروګرام چې دی دا دوش پیتم شمولیتي پروګرام او په هر شمولیت کې درس کس او سلوشت کس دا رنګ شمولیت هم پکې راځي لکه دغه اجیره مطبله غوغه د نقیب ملازیغه چې ابله ورځ وکړي روغه جلسه وه 225 کسان شمولیت دا نورم ستا زنده آباد در ته وایم و دا زما خپلو زړو ملګرو ته هم دغه نوي د سلیمان خېل قومي اتحاد ځوانانو ته له موږ سره مو ملګرتیا وکړه زموږ ستاسو په ملګرتیا فخر کوم چې یو ډېر لوی سرمایدار راسي له موږ سره ملګرتیا وکړي والله که زما ما ته د غریب سړي ملګرتیا خوند راکړي د غریب سره که د سهار ښه وکړ نه یې ډېر په خوشحاله د سرمایدار سره که د ښه وکړ نه وي زه یې ارزم غریب که ارزم هم دی دا یې کور یې ودان زما یې دا ضرورت را پره دا یې کار غریب نه دی دا زما شته ډېر کوالیفایډ ځوانان دي ایم ای یې کړی انجینرینګ یې کړی د اوس هم دا پارون ابل را کاغذ جمع شو پر پولیس پر سپاهي باندې کاغذ یو انجینیر جمع کړی هغه وایي زه ورېجه کږم یار دلته انټري کوم بعد کې به بیا یو پروموشن واخلم یا به کیډر چینج کوم یا به بل کار وکړم
پارون په ډیلی کې یو ځوان ولید ایم ای سی کړی دا په زراعت دا پر یو شپږ کې د پوسټ باندې لګیا او دا د دوه لوی کور سړی وي دا ګرد ډاکټران سرکاري افسران هغه ځوان دا دغه وکړي چې ما ډیګري وکړه د زراعت خه مګر اوس پوسټ پر یو شپږ پنځه سکې له پوسټ باندې ځان انچي وکړه چې دی مې اورېږي نس حالانکه دا به ډایرکټ سیونټین لګی دی هغه ځوان معنا موږ پارون ورغلي وو بیا یې مړی موږ یې پوښتنې ورغلي وو ډوډۍ وکړه چې هغه مو کوي دا د تعلیم یافته ځوانانو د نمایندګانو دپاره ډېر لوی پغور دی سیار یو قابل یو پروفیشنل ډیګري ورسره ده او دی بیروزګار دی بیروزګار دی مګر ما استا غریبان ای بې تعلیمه ای خو کسر دغه یی چې ما سبق نه وایي ما په ما پلار مزدوري کوله زه به نو تر اخره دغه مزدوري کوم یا نه د معلومه راځي کیدی سي وی د ار پیرون دپاره یو موسا پیدا کړي دا الله یې پیدا کړي الله یې پیدا کړي کیدی سي دغه پیرونان دپاره به الله زما په شکل سړی راایستلی یا یې شمس نه بل یو سزا به ورکړي سزا یې دغه ده په لرګی مه وایي ښکنځه مه ورته کوئ له ده زه تا کرسۍ واخېسته دی مړ دی د دغو مرګ کم دی او پخوا ول یو دیب وي دا به پر وطن راغی راغه راغه کلي به یې ونړول نکلونه ول هر شی یې خوړی چرګان یې خوړل غواګان یې خوړلې انسانان یې خوړل کلاوې نړولې که به کوړم له ورغوي هغه بې زه له واړوي سیلاب راغی بیا چا وس دغه دی خو دا وطن ګر غر کوي د دغه مرګ یو بوډۍ له ورغلې هغې ول دا چې په فلاني ځای کې یو غار دی په دې کې معنا یو کپاس دی په دې کپاس کې یو میچو دی دا یو توتی دی د دغه توتی که د مړ کوي د دغه ډېر د دغه دیب کم دی د دغه مرګ هغه توتی دی که د توتی مړ کوي بل دا د دغه خلاص وي دا روی هلته دی ای اسرات و ای دغه دلته زه له راووځي دا سړی کوشش وکړي له بوډۍ څخه لاړې هغه غارې پیدا کړي له غاره لاړې توتي پیدا کړي له توتي کې معنا کپس کې باندې یې هغه یې راوکښي چې توتي معنا تر سر یې ور ومېچي چې د بندې راووتې دیب مړ د دغه خلکو مرګ څه دی توپک نه دی ښکنځه نه ده د دې خلکو کرسۍ رادی که دا به ستا پور هم ځینې واخېستې د ځانم د ګر بورې یم د دا ګرد غریبانو د دغه اقتدار مرګ که د اقتدار رانه کړل دا بس دا لاړه مړه هم دي دا به ورور وطن هم ایله کوي دا به دا که د چا پاته هم وکړه کسانی کې د چا مرکه هم وکړه بیا ځي بیا خپلې ورور په خپلو ځالو نه ځي دا دوی وکړل چې ویې کړل موږ تاسو په کار دي چې معنا له خدایه کامیابي وغواړو محنت وکړو او سهار چې کامیاب سو په کار دی چې معنا نماینده په هفته کې یوه ورځ دوه ورځې به د خپل حلقه ته ورکړي بیا د ډیوټي وکړي بیا د مړۍ کوي په مړۍ کې به دارنګه نیږ دی به خاص خلک راغواړي هم خاص راوغواړي مشوره ځینې واخله ضرورت حال ځینې وکړه هر څه کړي چې نیت وي کور مو ودان سه چې تاسو د سلیمانخېل قومي اتحاد ځوانانو زموږ سره ملګرتیا وکړه عثمان رانه نو زمونه د پروګرام نو تا جوړ کړی دا عثمان برتور نو تر وارم زموږ سره ډېر همت کړی دی دی تکړه سړی خو کارونه یې زه د چپ دي خیر کراغ بیا به کارونه سبو که نه راغ بیا به زه دی خبر کړم کور مو دان سلام عزت وکړه